السلام علیکم ګرام نکتون کو یو دل بیا تاسو ټول ته په خپل چینل کې هر کله وایم مګر وکړه چې موږ تاسو سره ملایوي ګو نه انګلیش کې موږ غوته وایو هاو ار یو کتا ته دا ایکسپریشن یعنی کې هاو ار یو بار بار خلکو په مخ کې وای نو بیا باقي هم دا وایي چې ردا انګلیش او سترونګ نه دی د انګلیش زیات امپروف نه دی یا د دل انګلیش صحیح نه ور دی نو نن په دې ویډیو کې به تاسو لپاره 10 یو سو ایکسپریشنز 10 یو سو جملې خیمه چې هغه تاسو د هاو ار یو په ځای باندې یوز کوئ شي یعنی د ته موږ وایو ادر ویز اف سینګ هاو ار یو او که تاسو دا ایکسپریشنز په ډیلی لایف کې یوز کوئ نو چا سره چې تاسو خبرې کوئ هغه به تاسو نه ډیر زیات امپریس کیږي او هغه ته پته ولګي چې تاسو انګلیش ډیر زیات یعنی کې سترونګ دی نو دی کې پہلا چې کوم ایکسپریشن دی هغه ته موږ وایو فارمل ایکسپریشن دی یعنی پہلا موږ هغه ایکسپریشنز ګورو چې هغه موږ په فارمل انګلیش کې یوز کوو فارمل انګلیش موږ هغه ته وایو چې کوم انګلیش موږ د خپل ټیچرز یا د خپل بوس په مخ کې استعمالو یعنی کې چې کوم موږ سره افیسر وغیرہ وی داغه مخ کې استعمالو او یو به انفارمل انګلیش انفارمل انګلیش هغه انګلیش ته وایي چې کوم موږ خپل فرندز یا خپل رشتہ دارو سره یوز کوو نو فارمل ایکسپریشن کې چې کوم پہلا سینټنس دی چې هغه موږ دا هاو ار یو په ځای باندې یوز کوي شو نو هغه دی هاو ار یو ډوینګ په تاسو نو څوک تاسو کې چې هاو ار یو ډوینګ نو تاسو به ولا جواب ورکوي آی ام ډوینګ ګریټ یا آی ام ډوینګ ویل دا چې کوم ایکسپریشن دی یعنی هاو ار یو ډوینګ دا تاسو فارمل او انفارمل په ډول انګلیش کې یوز کوي شي یعنی خپل فرندز مخامخ هم دا ایکسپریشن تاسو یوز کوي شي او خپل تاسو بوس یا ټیچر چې کوم وی هغه مخامخ هم تاسو دا ایکسپریشن یوز کوي شي دین علاوه چې کوم سیکنډ ایکسپریشن دی هغه دی هاو ار ثینګز ګوینګ دا هم انفارمل او انفارمل په ډول موکو باندې تاسو یوز کوي شي او که تاسو نو څوک تاسو کوي چې هاو ار ثینګز ګوینګ نو تاسو ولا جواب ورکوي فاین ثینګز ثرد نمبر باندې چې کوم سره ایکسپریشن دی هغه دی هاو ډو یو ډو دا یو داسې ایکسپریشن دی چې دا تاسو صرف فارمل موکو باندې یوز کوئ شئ او دا زیات تر هلته استعمالیږي چې کله موږ یو کس سره پهل ځل ملاو شو یا داسې کس سره چې کله موږ ملاو شو چې هغه موږ نه پیژنو یعنی کې دا باره کې موږ ته د معلومات حاصل نه وي دینه علاوه چې کوم فورت ایکسپریشن دی هغه دی هاو از یور هیلث دا هم تاسو فارمل او انفارمل په دواړو انګلیش کې یوز کوئ شئ فیفت چکم ایکسپریشن دے آغا دے ہاو ہیو یو بین دا ایکسپریشن یا دا سینٹینس مونگا آلتا استعمالو چکلا مونگ یو کسرا دیر ٹیم پاس ملاو شو یعنی کہ چرتی یو کس بھی آغا سرا تو دوا دریو میاشت پاس ملاو شے نو تاسو ورتا وائن چی تا دوا دریو میاشت پا مینس کے ستا سی ہاتھ سنگو تا سنگوے نو تاسو ورتا کسو تا پوس اوکی چی ہاو ہیو یو بین نو تاسو ورتا وائن آئی ہیو بین گریٹ یا کہ تاسو خنے نو تاسو ورتا وائن آئی ہیو ناٹ بین سو گوڈ سکس چکم ایکسپریشن دے چې هغه تاسو فارمل او انفارمل په دواړو انګلیش کې یوز کوي شي هغه دی هاو ار یو فیلینګ او که تاسو نو څوک ته پوښتنه کوي چې هاو ار یو فیلینګ نو تاسو به ورته وایي آی ام فیلینګ ګریټ جی ګران کو تاسو تاسو وکتل چې کوم ایکسپریشنز موږ د هاو ار یو په ځای باندې یوز کوي شو خو هغه فارمل انګلیش کې اوس په موږ ګورو هغه ایکسپریشنز چې کوم موږ انفارمل انګلیش کې یوز کوي شو یعنی کې انفارمل ایکسپریشنز دي چې کوم موږ خپل فرندز یا رشتہ دار سره یوز کوو په دې کې فاست چکم ایکسپریشن دی هغه دی واټس ګوینګ آن کتا څنګه تاسو ته پوښتنه کوي واټس ګوینګ آن نو تاسو ورته وایو نثینګ مچ یا ناٹ مچ ات ال سیکنډ چکم انفارمل ایکسپریشن دی هغه دی واټس نیو وذ یو اور واټس نیو ترن چکم ایکسپریشن دی هغه دی واٹس اپ کتا څنګه تاسو ته پوښتنه کوي واٹس اپ تاسو ورته وایي نثینګ مچ واټس اپ وذ یو فورث چکم ایکسپریشن دی هغه دی هاو از اٹ ګوینګ که تاسو نو څوک تاسو وکي هاو از اٹ ګوینګ تاسو ورته وایي اټس ګوینګ ګریټ دینه علاوه چې کوم ففت انفارمل ایکسپریشن دی هغه دی هاو از ایوریثینګ او سیکست ایکسپریشن دی هاو از لایف جی ګرانو کو تاسو وکتل هغه ایکسپریشن چې کوم موږ هاو ار یو په دې باندې یوز کوي شو دا تاسو ځان سره نوٹ کړئ ځان سره ولیکئ او بیا یې په خپل ډیلی لایف کې یوز کوي خپل فرندز یا چې کوم ستاسو رشتہ دار وي هغه سره او د دې بار بار پریکټس کوي نو تاسو انګلیش پر ډیر زیات امپروف شي که تاسو دا ویډیو خوښ شي وي نو دا لایک کړئ او چینل که تاسو اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي نو خامخا یې سبسکرایب کړئ. تھینک یو ویری مچ.